په خیرونه ملګرو زه په څه ځای ناست یم ولې ناست یم دا خو به تاخیره کې ووایم په یو پوسټ مې کړی و چې پرویز خټک سره واقعي چې ډېر ظلم شوی دی نو تقریبا هر کس دا پوښتنه کوي چې څه ظلم شوی دی یا څه زیاتی ورسره شوی دی یا موږ ته ووایه یا څه چل شوی دی وټ هیپنډ نو دا د چې ما خو یو کمنټ کې ځواب هم ورکړه چې پنیشمنټ ورته شوی دی په ځای د دې چې ډبل ټیپ ورته میلاو شو هغه وایي چې ما ته پنیشمنټ شوی یو بیان درې خبرې دي وایي چې یوه خو دا چې هغه وایي چې ما ته افر شوی دی د بیټ د نښې دغه په خپل ځای صحیح وایي غلط وایي دروغ وایي رښتیا وایي دغه تاسو فیصله وکړئ خو بله خبره هغه دا کوي چې ما ته خان صاحب 2 ځل لاس میلاو کړو هینډ شیک یې راسره وکړو او ما ته یې ویل چې وزیر داخله به او بیا یې راته ویل په دویم ځل باندې چې صوبې نه ویستمه نو ما ته یې ویل چې ته به صدر پاکستان یې یعنې د پاکستان صدر به او ما ورته وویل چې ته زما د صوبې نه دې راویستمه ته زما سیاست ختمول غواړې وایي چې د دې باوجود هم نه وعدې ما سره پوره نه کړې کمې چې ما سره کړې وي یعنې یا وزیر داخله او یا دا چې صدر پاکستان دغه دواړه جوړ نه کړم وزیر دفاع جوړ کړم وزیر دفاع جوړېدل پاکستان کې سیاستدان دپاره یو پنیشمنټ دی نو د ډبل ټیپ په ځای ورته خان صاحب پنیشمنټ یې ورکړي دي یوه بس دغه پس منظر کې مې ویل بله دا چې د ټکټ وایي چې ما ته افر شوی دی نو زه نشم ویلی چې څنګه افر شوی دی دغه د خټک صاحب نه په خپله پوښتنه پکار ده دا خو که واقعي بیټ ورته میلاویږي نو دا خو ډېر ښه ډبل ټیپ دی بلکې سل کسان او سل ګلونه او زر کسان او زر ګلونه اخري خبره د کار خبره چې زه دا په کوم ځای کې ناست یم نو دا زه اکثر ملګري ما نه پوښتنه کوي چې ته کار روزګار څه کوې زه ورته اکثر دا وایم چې زه چوکیدار یم نو دا وخت زه بیخي شاته دوکانونو تاسو ته ښکاري دې دوکانونو کې زه فضل د خدای چوکیدار یم او دا وخت ناست یم تاسو سره ګپ شپ هم لګوم ستاسو کمنټس مې هم ولوستل او بهرحال مزاح برطرف په واک باندې ومه نو بیا لږ ستړی شوم خله را باندې هم راله او ګرم شوم لنډه خبره دا نو بیخي د شهید چوک په دې منځ کېناستم واسې کله کله انجوای کول کله بیخي د سیند غاړه او کله بیخي دغسې شور چغرب دا د انسان په فطرت باندې ده بس کله زما شور چغرب ته طبیعت کېږي کله موسیقۍ ته طبیعت کېږي کله بیخي خاموشۍ ته طبیعت کېږي کله بیخي انټروورټ کله ایکزوورټ نو دا مختلف کیفیتونه دي چې په انسان باندې راځي او دا د هغې یو کړی دی نو زه به نور څه ووایم خو بهرحال خټک صاحب ته پنشمنټ چې کوم دی نو شوی دی د په ځای دی چې وزیر داخله جوړ شوی وی څه تاسو هم د سیاست نه لږ ډېر ځان خبروئ هسې محض رای مذاب پوسټ کړم چې خټک صاحب سره واقعي ظلم شوی دی نور خټک صاحب د خدای ژوندی لري مشر دی کارونه یې خلکو له کړي دي عزتداره کس دی هر سړی چې دی نو په خپل ځای قابل احترام دی دی خو یو ویټرن پالیټیشن دی سینیر سیاستدان دی کور دی وداني سره ستاسو سره زما کور ودان